Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. The Charsadda Journalist, the Whip Pani Khugu Kutunku, Zasta Sukurba Sirajli, the Mulaqaat Program Sarasta Supakidmat ki Hazirim. Khugu Kutunku, per Kal Dwazara Diyar Lasamki, per Pakistan ki Yodasi Siasi Gund Makhtarage, Chache, the Tabdile Panum, Paintihabatu ki Savarestala, or Padare Tabdile Panum Mandi, Haskar Pukhtano, Arisa Rodridel, or per Khyber Pakhtunkhwa ki Rihpul Ukumat Jorko. د 2013 نه واخله تر 2013 پورې د دغه سیاسي ګوند مرکزی مشر یو داسې تحریک چلو یو داسې منشوري خلکو ته پیش کړو یو داسې سټرګل شروع کړو چې د ملک د ګډ ګډ نه ډیر تکړه تکړه خلک ډیر سوشل ورکر خلک ډیر اکټیویست خلک ډیر خخه پولیټیشین هغه په خپل تحریک کې چکم دی د شاملېدو په شاملېدو باندې مجبور کړل او په کال 2013 په عام انتخاباتو نه مخکې هغه د فلاحي دغه سیاسي ګوند د فلاحي ریاست د مدینه د ریاست نارا بلند کړه او د پاکستان خلکو دغه نارا دومره خوخه کړه چې د مرکز سره سره په صوبه بلوچستان کې په صوبه پنجاب کې او په صوبه خیبر پختونخوا کې یو واری بیا دیره د حکومت مقور کړه دغه سیاسي ګوند پاکستان تحریک انصاف دی او د دغه سیاسي ګوند مرکزی مشر عمران خان دی د عمران خان شخصیت یو داسې متاثر کون شخصیت دی چې د ملک په ګوټ ګوټ کې خلک دغه په دغه پټه کې شامل دي او د هغه چې کوم دغه موجوده وخت کې معاشي پالیسۍ دي یا خارجه پالیسۍ دي داخله پالیسۍ دي داغه په مختلفو ډګرو باندې هغه حمایت کوي د موجوده حالاتو باندې مونږ سره د پاکستان تحریک انصاف د پټه په منشور ډیپند کول لپاره نن مونږ سره په ملاقات پروگرام په سټوډیو کې د تحصیل تنګی سره تعلق لرونکو د پاکستان تحریک انصاف ضلع رهنما یو ډېر تکړه سوشل ورکر نصر علی خان موجود دی دی سره به نه صرف د ملک په سیاست باندې خبرې اترې کوو بلکې د دې په خپله په پاټۍ کې په شمولیت او په دونه غټو پاټو کې چې د عوامي نشل ګوند تعلق هم د مرکزی دلته د چارسدې سره دی د قومي وطن پارټۍ د مرکزی قیادت هم دلتا چار سدی سره دی او پدی کې بیا دی تحریک انصاف ته تل نو یو عجیب غونډه خبر ده نو دی سره پدی اړه باندې هم خبرې کو ناصر خان ټول مخ کې ورته په پروګرام ملاقات پروګرام کې ستلم شوې خیر علي مهرباني تاسو ډیر شکریا ناصر خان کدام را توی کوم ګورو نو د پاکستان د قومي وطن پارټي مرکزی قادت چې کوم دی کده وي چې غستا سو کلیوال دي نو غلطه بني ک بیا دغه سره ګورو نو عوامي نشل پارټي مرکزی قیادت هم په چار سده کې دی داسې ټایم کې بیا تاسو څنګه پی ٹی آئی سلیکٹ او پی ٹی آئی تراغلې د ټولو ناول خو بزه خپل تعارف کما زمانوم ناصر علي دی د پاکستان تحریک انصاف یو ودنا رهنمای ما او تاسو خبرو وکړه چې دلته زمنګ په کلی لغه کې نورم لکه ډی سیاسي پارټي موجود دی هغه کیو ډبلیو پی دا این پی دا پی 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 دا جی وی آئی دا خو زه چې کوم ما دا سلیکشن کړی دی د پی ٹی آئی په دې وجه مې کړی دی چې دې آواز د انصاف اوچت کړی او دا یو ویژن د عمران خان یو ویژن دی چې زه به انشاءالله د پاکستان داسې یو ریاست قائموم مدینه ریاست چې کوم هغه د دې بنیاد ایښی دی زه سره په دې ویژن هغه سره روان یم دغه ویژن مې خوښ دی هغه چې کوم دی د ټولو نه فعله په ایجوکیشن باندې ترجیح ورکړې ده چې زه په خپل ملک کې ایجوکیشن عام کم او کور کور ته ورسي او غریب عوام ته ښه ایجوکیشن ورکړی شي میلاو شي زه الحمدلله زما چې کوم ژوند دی کومه زندګي ده هغه ښایسته تیریږي زما کمزوریت دی ښه روان دي او نه د پارټۍ نه څه غواړم نه یې راله څه کړي دي صرف په دې مقصد او په دې ویژن ورسره روانې ما چې کوم هغې د انصاف آواز اوچت کړی و سمه ده دغه کوم انصاف آواز چې دی اوچت کړی دی د نورو پاټو منشور کې موږ ګورو نه هغې منشور هم داسې ډېر بد نه دی تعلیم خبره تاسو کړه یاره د عوامي نشل پارټۍ په انتخابي منشور کې هم تعلیم و د قومي وطن پارټۍ په انتخابي منشور کې هم تعلیم و بیا یوازې تاسو نه بلکې ډېر زیات خلک 2018 الیکشن دا ثابته کړه چې ټول ملک پی ٹی آئی سره دی نو څه داسې نور خصوصیات دي د نورو پاټو نه هټ کر چې هغه صرف په دغه پارټۍ کې شته دي د پاکستان تحریک انصاف چیرمین پرائم منسٹر عمران خان چې کوم ویژن دی هغه حق او انصاف دی هر چاته انصاف ملو شي دا د ویژن دی لکه مخکې چې کوم ټایم تیر شوی 60-70 سال ټایم تیر شو دې کې هم د دې ملک عوامو حالات کتلی دي هر څه ورته پته ده لکه زه خپل هم ګورم لکه زمونږ په کلي علاقو په تحصیل ضلع کې ډېرې انتهایي مسلې دي ډېرې زیاتې مسلې دي کاغه د بجلی دی کاغه د گیس دی کاغه د کوسی دی کاغه د نالی دی کاغه د ایجوکیشن دی کاغه د خلتی ډیر وخت نه دغه مسلې روانې دي
خو زه چې څومره پورې نظر واچوم او چاپیرچل کې وګورم نو انشاءالله دا ډېرې لکه چې کمې اخمې مسئلې دي ایجوکیشن دي د هیلتھ دي داسې نور ډپارټمنټ دي نو ټیک کېدو طرف ته روان دي عوام هم انشاءالله متاثره دي پوه دي هغې ته هم پته لګي چې انشاءالله سیستم ټیک کېدو ته روان دی هغه مخکې چې کمې د دروغو وعدې وي هغه خلکو به دروغو وعدې وکړلې او غټې مغه الیکشن سه هغه خپل مقصد به پوره کړو بیا به چا څوک نه لیدل او نه به څه کار کېدو نو انشاءالله اوس چې کوم دی رښتونی وخت راغلی دی او الله پاک زه وایم چې په پاکستان او د پاکستان په عوامو باندې یو پزل کړی چې داسې رښتونی او انصاف والا او صادق لیډر یې ورکړی بالکل تاسو حقیقت وینا وکړه خو نصر خان که دغه هم را تویټ چېرې عمران خان کوم خلکو سره وعدې کړې وي او کومې دعوې کړې وي نو څه ګڼئ چې هغه دعوې او هغه وعدې پوره شوي دي کوم عوامو سره چې انتخاباتو نه مخکې عمران خان کړی وي بالکل هغه چې کومې وعدې کړي دي هغه په خپلو وعدو کلک ولاړ دی او انشاءالله کېږي به هم خو د ډېر ټایم نه دا سیستم را روان دی تقریبا 40-50 سال نه نو دا داسې زر لکه یو کال دو کاله کې ناممکنه ده چې سر ته ورسي یا کلیئر شي کېږي به هغه ټولې وعدې به انشاءالله په مزه مزه باندې دا ټینور پوره شي بل ټینور به انشاءالله د عمران خانی دا سیستم به ټیک کېږي د خیره او هغه وعدې به سر ته رسېږي بالکل تاسو کومه خبره وکړه لکه اکثریت سره په ملک کې ډیکټیټرشپ چلېدلې دي په زور باندې خلک راغلي او په اقتدار باندې قبضه کړې ده نو جمهوریت زما په خیال یو ډېر ښه نظام دی او کچری جمهوری نظام کې لکه زه خو بهر کې دغه ویم کسو کوم په جمهوری نظام کې راځي نو هغه یو خن نظام دی جمهوری نظام او مخ به کوم ملک چې کوم دغه به مخ په وړاندې مخ په وړاندې نصر خان کدا مرا تو وی چې پرون یو می یکجهتی کشمیر وا خلکو د کشمیر خلکو سره یکجهتی لپاره اظهار کو پارلیمنت هم یو بل منظور کړی دی چې دغه کم د ملازم مظالم کیږي د انډیا له طرفه دغه بند کړی شي نو څه ګڼئ پرون چې دا ملک په څنګه د پاکستان نه صرف حکومتي ادارې ریاستي ادارې بلکې د پاکستان عوام دا را یوځی شو یو کشمیر له یو پیغام ورکو څه ګڼئ چې دا به ټف ټایم ورکي کشمیر له دغه بھارت له به ټف ټایم ورکي زموږ دغه یکجهتی انشاءالله ډیر زر نور ګورنمنټ چې کوم په پاکستان کې تیر شوی دی هغې به هم دغه رنګ لکه اواز اوچت کړی خو لکه دا ځل چې عمران خان کوم اواز د کشمیر د مسلې د حل کولو دپاره په هر ایوان بالا کې په کوم جرنل اسمبلی کې په ټول هر پلیټفارم باندې دی اوچتی او پرون چې کوم تاسو وکتل لکه په پاکستان کې په هر ضلع کې په هر صوبه کې د کشمیر د عوامو سره چې کوم ظلم کېږي د هغې دپاره کومې ریلی شوې دي کومو خلکو هغه جذبات ظاهر کړي دي هغوی سره د تعاون کولو هغوی سره د مرستې کولو هغوی سره اظهار یکجهتۍ دپاره نو زه هم داسې به مخکې نه شوي جی او دغه سره موږ ګورو دینه وخت کې د عمران خان په وینا باندې د جمعې پر ورځ په هر جمعه باندې به تقریبا یو ریلی وتله کله چې انډیا دغه دوباره په کشمیر باندې هلته کرفیو لګوله تیرو پنځه شپږو میاشتو هلته کرفیو ده نو زما په خیال دا یو غټ پیغام دی د انډیا لپاره شعر موږ چې کوم دی له پاکستانیانو زړه چې کوم دی دا کشمیریانو سره درځي یو بالکل جی نصر خان که دغه مره توی چې پاکستان تحریک انصاف په پختونخوا کې پنځه کاله حکومت دی نه مخکې کړی دی اوس بیا په پختونخوا کې حکومت دی په مرکز کې حکومت دی لکه موږ د تیر ټینور خبرو کو نو موږ به کله وزیر اعلان ګیله کوله یا د یو بل اعلی وزیر نه ګیله کوله نو هغه به شعر په مرکز کې زموږ حکومت نشته دی اوس یې په مرکز کې حکومت دی او په صوبه کې حکومت دی خو د دې دواړو حکومتونو باوجود چې ټول په یو پیج دی بیا هم په چارسدا کې داسې غټ پروجیکټ نه دی شروع شوی انشاءالله د دې لپاره منظوري شوې ده دا به شروع کېږي خو تاسو ما پیل وویلې چې کوم نظام را روانو د 40-50-60-70 سالو نه نو لکه دا داسې زر نه ټیک کېږي داسې زر زر کارونه ونه شي ځکه چې آلرېډي ملک ځپلی شوی دی قرضه ده پې لکه ملک داسې یو کرپټ خلکو ته والو چې هغې د ملک سوچ نه دی کړی د ځان سوچ یې کړی دی نو انشاءالله ډېر زر به د ملک حالات ښه کېدو طرف ته تاسو مینې روان دي انصاف کېږي هر چا ته خپل حق ملاویږي هر ځای ته هر ډپارټمنټ ته یو کس ورتلی شي خپل حق غوښتی شي خپله خبره کولی شي انشاءالله انصاف شروع دی څه ګڼئ چې په راتلونکي وخت کې په چارسده کې چارسدې خلکو لپاره خوشخبري شته په حکومت کې چې داسې غټه میگا پروجیکټ به شروع شي په چارسده کې بیا دا زه د خپلو مشرانو نه غوښتنه کوم کوم چې زموږ ایمینز دي ایم پی ایس دي چې مخکې څومره اګنور شوی ده زموږ ضلعه زموږ تحصیل اوس په کار دی چې دې دپاره داسې غټ پروجیکټ د ایجوکیشن د هیلتھ د هر ډپارټمنټ داسې یو غټ پروجیکټ راوړي او دلته د دې علاقې او د دې ضلع ترقی وشي او بالکل زه هم که غټ پروجیکټ راشي نو د دغه ضلع محرومي چې کومه دغه به ختم شي انشاءالله نصر خان موږ ګورو نو د عوامي نیشنل پارټۍ په دور کې وزیر اعلی چې کوم د مردانو نو مردان ډېر زیات ښه کړی دي
کوم بیا داسې نوخار تو ګرو نو تیر حکومت کې بیا د پی ټی آی وزیر علاو نوغه نوخار ډیر زیات خکړی دی خو د بدقسمتۍ نه مو سره د دوه پاټو قیادت شته خو چارسدی لاغه شان توجه نه د ورکړل شوی کوم چې ول پکار ده کوم پکار ده بالکل نو س تم کو د حکومت نه چیرې دی داسې غټ پروجیکټ دغه ته شروع کی نصر غند پی ټی آی حوالے سره راته یو بل ډیر ډیر ښه خبره برا راته کوي خبره زم چې زور رسیدل ان شاء الله لکه تاسو وی چې په دې ځله کې د اری پاټي یو تنظیم یو ګروپ یو خو د پی ٹی آئی تنظیم نشته دی او بیا هم خلک ډیر دی حالانکه تنظیم وی د دې لپاره چې لکه ته خلک راټول کی کستا چرته جرګه کی کستا چرته میټینګ کی کستا چرته اجلاس کی چې تا غیر خلک راټول کی بالکل خو پرون موږ ته اندازه شو چې لکه ستاسو تنظیم سازی هم نشته په ضلع کې او بیا مرځ پی ٹی آئی خلک را روان دي دا څنګه چلیږي په کوم منطق چلیږي اصل کې زمونږ د پارټۍ چیرمین پرایم منسټر عمران خان چې کوم ویژن دی هغه د حق او د انصاف دی نو هر سړی خوښي او په ضلع کې ان شاء الله په ضلع او په تحصیل کې زما دا کوشش دی چې زه که زما په پارټۍ کې د پاکستان تحریک انصاف کې کوم ګروپ بندي ده کوم تضاد دی کوم ورکر اګنور شوی دی د هغې د خدماتو لکه هغه سیلا هغې ته نه ده میلاو شوی زما دا کوشش دی چې زه ټول ورکر دی یو ځای کوم زه خپل هم یو ورکر یم داسې څه نماینده نه یم یا بل داسې څه دغه زه خپل یو ورکر یم د عمران خان ویژن مې خوښ دی زه به د هغه دا پارټي دلته چې کومه ګروپ بندي ده کوم ورکر اګنور شوي دي کوم خفګان دی دا به ټول زه ختموم انشاءالله ټول به یو کوم او د عمران خان کومه دلته چې کوم هغه ویژن دی کوم دغه پارټي ده پاکستان تحریک انصاف زمونږ هم پارټي ده دا به زه انشاءالله دلته سټیبل کوم نصر خان که دغه هم راتوي تاسو وختي راسې دغه یو خبره کوئ چې زه له پارټۍ یو ادنا ورکر یم یو ادنا ورکر یم او دا د جمهوریت حسن هم دی په کار چې خلک همدا خبره وکړي که په پارټۍ کې سړی په څونه هم غټ هدی نو هغه ووایي چې زه له پارټۍ ورکر یم دا یو ډېر ښه انټروډکشن دی خو خپل مصروفیاتو حوالې سره راته ووایئ چې د پارټۍ لپاره کومې هلې ځلې کوئ تاسو زه چې کوم دی زه ګورم تاسو ته خو ما فلم ویلي چې زه ګورم چې کوم ځای کې کوم ورکر اګنور شوي دي د هغې د خدماتو د هغې د جذباتو قدر نه دی شوی زما دا کوشش دی چې زه هغې را یو ځای کوم او هغې ته دا کوم د عمران خان ویژن دی کوم انصاف اواز هغه اوچت کړی زه هغې ته دا ور ورسوم او هغې ځان سره یو ځای کوم چې خیر دی تاسو خپلې حوصلې مه بیلئ انشاءالله داسې وخت به راشي چې موږ تاسو ته به خپل حق ملاویږي زموږ اواز به اورېدل کیږي دلته به انشاءالله دا پارټي چې کومه ده دا قایم او دایم ستاسو دغه خبره کې ډېر زیات وزن دی چې واقعي چې په چارسده کې موږ داسې نظریاتي ورکر سپیچ نو چې هغې په چارسده کې د پاکستان تحریک انصاف بنیاد ایخه دی ما خلک اوس لک شانتی په سایت شي ودی آیا دا غی دا خپل حق نه دی ملو شوی آیا غی دا شان پروتوکول نه دی ملو شوی کم چې پکار دی خو پښتنه مې دلته دادا ک چری تنظیم سازی نه وی او دغه نظریاتی کارکونان داسې شاته زیو کم چې په چترې باندې پیراشوټ ولا ورکر زی دا مخ کې راځي نو راتلونکو بلدیاتی انتخابات دي نو څنګه نه چې بلدیاتی انتخابات کې بیا پی ټی آی ته خو بتر ځو په خیال ګران شي نو دا خو بالکل واضحه ده چې کم زمنګ د فاټي نظریاتی ورکر دی بانی ورکر دی کم غی د غی خدمات دی کم جذبات دی کم قربانی نی ورکړی دی نو اغی لا ریسپیکټ ورکول دی اغی ځان سره یو کول دی کب بلدیاتی الیکشن یو هر الیکشن راځي کغی کې کامیابی غواړي زمنګ پارټی زمنګ د پارټی مشران نو مین ترجی چې کم دا غ ورکر ل ورکول دی ورکر ځان سره یو الوزه کول دی د غی په سر لاس راخل دی زه ته ایمانونه مملکت ټولو پټو کې به ورکر څه نه څه غواړي څه به لکه ورکې یا به څه ورته خې خو د پاکستان تحریک انصاف داسې یو پارټي ده چې دې سدا تم ټول ورکر چې کوم دي دا ورسه بیخي د بس د خپلې مرضۍ نه او د الله د رضا دغه چې دا ټول ټینیجرز دي ینګ دي ینګ بلډ دي نو علاوه خدمت هغه جذبم پکې ول لګړي بلاله بلاله چو سره خو صرف ځان ته رانیزدې کول دي د دوی په سر باندې لاس راخل دي او حوصله ورکول دي د 2013 نمخ کې د الیکشن نمخ کې ماتیا چې عمران خان دلته چارسې ته کله ویزټ کړو یو پریس کانفرنس وکړو موږ هم په پریس کانفرنس کې ناستو نو هغه ټیم د منشورو چیرې د نوې ورځې کې بزر ملک نه کرپشن ختموم نوې ورځې کې بزر ملک نه کرپشن ختموم که په کال 2013 نه واخله 2018 پورې کرپشن ختم نکو نو موږ وایو چې ځکه چې هغه ټیم کې د سره فل فلج حکومت نو دلته په صبح کې صرف حکومت او یو هغه داسې چې نورو پارټو سره اتحاد کړو حکومت جوړ کړو اوس که موږ ګورو نو د دې په صوبو کې ډېر فل فلج حکومت دی او په مرکز کې هم ډېر ښه حکومت دی نو څه ګڼی چې د دې کم د کرپشن د ختمېدو هغه ناره وه هغه سرته رسېدلې ده که نه ادارو کې کرپشن شته اصل کې ګوره تاسو خو هر څه وینئ او تاسو ته واضحه دي
لکه زمونږ دپاره دا غټ چینج دی که نه دا غټه تبدیلی ده چې عمران خان بیخی یو سر ته شو دا کومې ټولې پارټۍ چې دي که هغه این پی ده که هغه نون لیگ دی که هره پارټي ده هغه ټول یو کړه بس دا زمونږ دپاره واضحه چینج دی لکه دا دینه دا معلومیږي چې عمران خان په حق دی او دا نور پته نه لګي چې د ملک بدخوا لټوي یا د ملک ناکامول غواړي نو دا زمونږ دپاره بس غټه خبره ده چې هغه کم چینج راوست بس دا ډېر دی دغه اپوزیشن پارټو یو والی خبره تاسو وکړه پاکستان تحریک انصاف سره څلور څلورمې میاشتې درنه ورکړې وه او دغه کوم چې اپوزیشن بیا درنه ورکړلو نو څو ورځې درنه ورکړه نو آیا داسې ده چې د پی ټی آی ته فنډنګ کېده د بار نه خلکو سپورټ کوله که نه دې کې جذبه وه د جذبې په نیت باندې ناست وو تاسو ته خو ما فعلم ویلي چې لکه هره پارټۍ کې به ورکړله څوک سله لچ ورکوي څه به ورکوي خو زمونږ د پاکستان تحریک انصاف داسې پارټي ده چې د دې کوم ورکر دي کوم عوام دي کوم اوټر دي دا بې له لچه روان دي د عمران خان سره ویژنې د هغه وخت د انصاف آواز یې اوچت کړی دی او انشاءالله تر قیامته به درسره روان وي انصاف خبرې ډېر زیات روانې دي که وګورو په ملک کې څه ناسه چیلنجز هم داسې شته دي د ملک نه هټ کر که مونږ د خپلې صوبې چیلنجز خبر وکړو نو دا ټایم په صوبه کې د دوړو یو غټ دغه د غټه مسله ده چې مهنګایي ده او په مهنګایي کې بیا اوړه ډېر زیات ګران دي حکومت خوا یې سرکاري اوړه ورکړي دي هغې باندې سبسډي ورکړې ده او له هغه خلکو ته میلاوي کوم خو بیا له هغې هغه ریشو لکه کمه ده خلکو ته هغه شانته نه میلاوي نو څه ګڼئ چې حکومت له څه کول پکار دي چې دغه مهنګایي لږه کنټرول شي زه به دې باندې خبره وکړم ځکه چې لکه که تاسو سوچ وکړئ مخکې تیر شوي دوران حکومت کې د نون لیگ په وخت کې لکه دا زه یمه که ګراني ده نو دا موږ له برداشت کول پکار دي په هغه ټایم کې به لکه زما یاد شي چې دا اوړه او لکه دا به نه میلاوېدل هغه قحط به رالو او خلکو به په یو بل باندې سرونه ماتول پیسې به هم ورکولې او د اوړو به هم نه میلاوېدل نو زه هم کم از کم لکه هغه شی خو نشته که نه هغه لکه میلاویږي خو که نه نو دا غټه خبره نه ده لکه تاسو وایئ چې که څه ناسه دي نو تیر شوي حکومتونو نه ښه دي بیا دا ښه دي ټیک اصل خان دغه راته وایي چې راتلونکي انتخابات دي جنرل الیکشن به روان دي نږدې بلدیاتي انتخابات دي خپل هم څه ویژن دي کوم طرف ته به ځئ بلدیاتي انتخاباتو ته مې اراده ده که نه صوبایي الیکشن ته مې اراده ده زه که درته د زړه خبره وکړم زما الحمدلله د زندګۍ هغه معمول چې کوم دی ښه ټیک روان دی خوشحاله یمه پېد الله پاک پې لاک لاک شکر وباسم خو صرف په زړه کې مې د دې عوام د خدمت جذبه ده په زړه کې مې ده او دا زما څه کمال نه دی دا د الله د طرف نه دی انسان ته ورکړي او هغه کار ته اخلي نو د الیکشن خبره ده هغه زمونږ د پارټۍ مشران شته د هغوی زمونږ نه ښه پوهېږي د هغوی څوک سلیکشن کوي د ټیکټ دپاره د هغوی چې څه فیصله یې مونږ په هغې باندې پرمختګ کوو مخکې تلل که لږ دغه راته ووایي چې په چارسده کې هم داسې مسایل شته دي لکه که مونږ وګورو په تنګي علاقه کې پرون مونږ یو ویزټ کړو هلته خلکو وي چېره کچره دلته سولر سیسټمز ولګي نو زمونږ د علاقه نوره پرمختګ کولی شي کچره په چارسده کې دغه فوټ ویئر دغه کوم چې سپلو انډسټری ده کچره دې حکومت توجه ورکړي نو دینه یو سمال انډسټری بزنس جوړېدی شي چارسدې کومه ګوړه ده هغې له کچرې بهر ملکونو ته سپلای شي نو یو ټیک ټاک بزنس جوړ کېدی شي نو داسې څه پلین یا داسې څه سوچ تاسو لرئ چې یاره په دې باندې تاسو حکومتي نمایندګان چې ستاسو کوم دي ایم این ایز ایم پی ایس دې سره کښېنې او د چارسدې د ترقۍ دپاره داسې یو پلین جوړ شي زه ورته دا وایم چې زه لکه تاسو خو مسلې بیان کړې چې مسلې ډېرې دي خو دا هم پکار دي زمونږ مشرانو ته مونږ غوښتنه کوو خپل سی ایم نه خپل پرایم منسټر عمران خان نه چې په دې نظر واچي او دلته یو غټ پروجیکټ داسې روان کړي او د ټولو نه مین مسله چې کومه ده زمونږ په کلي علاقه په ضله کې بېروزګاري ده بېروزګاري غټه ایشو ده زمونږه زمونږ په کلي علاقه کې زمونږ ینګ جنریشن چې کوم دی دا ټول بېروزګاره دی ښه ښه کوالیفایډ دي ښه ښه تعلیمونه یې کړي دي ښه ښه ډیګرانې ورسه دي څوک څه کوي څوک لکه بېروزګاري ده نو مین زه وایم چې په دې باندې نظرثانی وشي چې دا ختم شي دا مسله خلک په روزګار شي نو به ټولې مسلې به ختمې تاسو ته روزګار حوالې سره خبر وکړه موږ ستاسو د شخصیت حوالې سره دا مورېدلی دي چې تاسو ځای په ځای روزګار شروع کوي او بنیادي نیت هم پکې دی چې یاره خلک ورسره په روزګار شي دغه کیسه حقیقت شته دی زما تاسو خپله دغه وکړو زما دا کوشش دی چې زه خپلې کلي علاقه کې داسې یو څه بزنس روزګار روان کړم چې زما د کلي علاقې غریب عوام پکې په روزګار شي
په ډیوټي شي اغه د کور غ چول روان شي سنا ساغه ته سین کم شروع شي ډیر داسې زمو مرګری دی غما ته وی چې رته اسلام آباد تراشه دلته انویسمنت وکړه ایت آباد تراشه بار لاړ شه دوبۍ ته لاړ شه دا ته دلته ویلې کې نزاغې ته صرف دا جواب ورکوم چې دا صرف د دې لپاره کوم چې زما د کلي علاقې غریب عوام دی کې پروزګار شي بس دا زما لپاره غټه خبره ده دغه کوم سوچ چې ستاسو دی چې یاره د خپل علاقه کې زه انویسمنت کوم چې دغه خلک پروزګار شي د دې د کور هغه چوله روان شي کچره دغه سوچ د معاشره په نور شتمنو خلکو کې راغی نو څنګه د پاکستان چې کوم د غربت مسله ده یا بیروزګاری مسله ده دا به کوم حد پورې حل شي یاره دا به ان شاء الله زم چې بیخي ختم شي کدا چې زمونږ چې کوم نور هغه شتمن خلک دي سرمایه دار خلک دي هغه دا سوچ وکړو چې یاره که زه ځان سه یو غریب کس په روزګار کوم یا دله د روزګار سوچ وکم یا داسې سه انویسټمنټ دلته سه بزنس روان کوم چې په هغې کې لسه څه کسان په روزګار شي نو زه یم چې په زمونږ په ملک کې به داسې هېڅ ایشو بې پاتې نه شي ټولې مسلې به حل که راتلونکي سینټ الیکشن کې چرې تاسو ته آفر وشي نو سینیټر جوړېدلو ته به تیار یې الله دې هغه وکړي چې زمونږ د ټولو پکې خیر وي که زه د هغې قابل یم نو انشاءالله بس اخیری پوښتنه چې ستاسو د خبرو دغه انټرویو کې مونږ ته دغه اندازه شوه چې تاسو عمران خان سره مینه لرئ نو که د خپلو کتونکو ته مو چې عمران خان سره څومره مینه لرئ زه درته ایمانن وایم لکه هغه ما سره نه خبرې شوې یو ځل ملاقات شوې ډیم ته چې راغلی و د مومن ډیم افتتاح له راغلی و نو سلام کلام مې ورسره شوې خو قدرتي دومره خوږ راباندې لګي زه یم چې بیخي اوزبرګ انسان دی او ښکلی قدرتي پکې هغه اټریکشن دی پکې یو انسان چې ورته ګوري نو متاثره کیږي تی ریختونه دی بس د الله د طرف نه یو رحم او کرم دی په مونږ ده چې الله پاک په مونږ باندې دا راوستی دی الله دې وکړي چې دا ټینی ورم پوره کړي او بل هم ورکړي او زمونږ د ملک نه بالکل داسې ون نمبر باندې جوړ ډېره مننه نصر خان خوږو کتونکو د پاکستان تحریک انصاف ورکر ضلعي رهنما نصر علي خان تاسو دې خبرې واورېدلې دی په خپلو خبرو کې ډېره ښکلې ګټورې خبرې وکړې خو چې کومه یو ډېره زیاته ګټوره ماته ښکاره شوه چې کوم د معاشري شتمن خلک دي زمونږه کچرې هغوی په خپلو علاقو کې انویسټمنټ وکړي او دا مونږ ته زمونږ مذهب هم ښیي دا مونږ ته زمونږ اسلام هم ښیي کچرې هر سړی زکات ورکوونکی جوړ شي نو غریب به ختم شي او دغه شان که هر یو سړی دا سوچ وکړي چې یاره زه په خپله علاقه کې انویسټمنټ وکړم نو هغه ورځ لرې نه ده چې د پاکستان نبا غربت ختم شو د پاکستان نبا بیروزګاری ختم شي ان شاء الله پر راتلونکي وخت کې بعد یو نوی مل مسره تاسو په خدمت کې بیا حاضرېږم تر هغې پورې زه ستاسو قربا سره اجلی تاسو اجازه غواړم د لوی الله پامان